د کابل ښاروالۍ د کلتوري چارو ریاست له لوري د دوهم نوي اړوند په دهن باغ څلورلارې کې د ځمکې شکل ته ورته یو سمبول د جوړېدو چارې د بشپړېدو په حال کې دي. په یاده څلورلارې کې د ځمکې شکل ته ورته متحرک سمبول جوړېږي چې ورسره به ښاري ښکلا زیاته سي. په یاده باندې د 8 متره په پلنوالي او لوړوالي او د 2 ټنه په وزن د کابل ښاروالۍ له بودیجې د 1 میلیون افغانۍ په ارزښت جوړېږي چې د برېښنا په وسیله به په یوه دقیقه کې 2 ځله تاویږي. د دې تر څنګ به یاده څلورلارې کې د ځمکې شکل ته ورته سمبول سربېره زرغونه سیمه، کټارې، د ښکلا څراغونه، زینتي بوټي او جدولونه هم نصب او جوړېږي.